نن به خپل فوج ته ټریننګ ورکو. کم فوج ته؟ قوت مدافعت ته. په پنډۍ کې د 21 ساله ماشوم 21 کلن هلک په 14 ورځو کې د کینسر نه ټیک شوی دی. دته داسې څه علاج وشو چې دا په 14 ورځو کې ټیک شو. دا د جدید دنیا یو ماډرن علاج دی او د علاج ته ویلی شي CAR T-cell immunotherapy. کار ټي سل تھراپي ورته ویلی شي. دغه علاج به نن تاسو ښه په ساده او په اسانو الفاظو کې اورئ. مخې ته تاسو ته یو کینسر مریض پروت دی. داسې به ووایو چې دا د اخکه د پنډۍ والا هلک دی. دته یو کینسر شوی دی، د وینې کینسر دی، لیوکیمیا دی. دا CAR-T immunotherapy دا علاج چې کوم دی دا فلحال صرف د وینې د کینسرونو دپاره استعمالیږي. د دغې پنډۍ والا د هلک چې کوم کینسر و د دغې کینسر نوم دی relapsed B-cell acute lymphoblastic leukemia. دا یو کینسر دی، د څه شي د وینې کینسر دی. اوس به ګورو چې په وینه کې دا کینسر په کوم ځای کې لګېدلی دی. د دې هلک نه به راوالی تاسو وینه. د ده نه چې وینه راوالی نو د سري وینې سره زمونږ هیڅ قسم ته تعلق نشته دی. مونږ ته پکار د سپینه وینه چې مونږ وګورو. دغه سپینه وینه چې مونږ کولاوکو په دې کې 2 افسران پراته دي، ټي سلز او بي سلز، یعنی لیمفوسایټس پکې پراته دي، A T او بی. په دې کې دا افسر ټیک دی، د ده ته څه مسله نشته. مسله په دې افسر کې راغلی ده. د بی سل د بی لیمفوسایټ کینسر دی، دا لیمفوبلاست. یعنی چې کوم دا افسرانو دا چې کله ماشومانو چې کله دا ماشومان وي بیا ورته ویلی شي لیمفوبلاست، او چې کله دا پاخه شي نو بیا ورته ویلی شي لیمفوسایټ. دا چې کله ماشومانو په دی کې جنیټک چینج راغلی دی، کینسر راغلی دی، اوس په دې هلک کې دغه بی سلز چې کوم دي دا پخیږي نه. د ماشومتوب په حالت کې دا بی سلز تاویږي را تاویږي د په وینه کې او انټي باډیز نه جوړیږي او په وینه کې مسله جوړه ده. نو دغې ته ویلی شي ریلیپسډ بی سل acute lymphoblastic leukemia. او دا ریلیپسډ دی، دا بار بار کیږي. که ته علاج وکړې دا بیا لګي، بیا علاج وکړه بیا لګیږي. نو د هغې خلاف دا ټریټمنټ شوی دی او دا ټریټمنټ به تاسو ښه په ساده او په اسانو الفاظو کې نن اورئ. ښه، اوس به څه چل کوو؟ پیله ټریټمنټ د سټارټېدو دپاره به د دغې مریض نه وینه لاړه شي یو مشین ته. فلحال دا موږ هسې په بوتل کې راخیستې ده، خو دا به د مشین په ترو باندې دا وینه ځي. دې کې د ټي سلز پراته دي. د دې وینې نه مونږ ټي سلز لرې کړل او بي سلز مو لرې کړل. په دې بي سلز د پاسه چې کوم مونږ وکتو نو په دې د پاسه یو پروټین پروت دی او دغې پروټین ته ویلی شي CD19. دا دشمن دی. د دې نه به مونږ پیژنو چې دې کس ته د بي سل کینسر لګېدلی دی. دا په هیلتي بي سلز د پاسه هم وي خو د کینسر د پاسه هم وي. نو دا یو جنیټک مارکر دی، دې ته CD19 پروټین ویلی شي. چې کله وکتل شو چې په دې د پاسه بي سل 19 مارکر پروت دی او د پاسه په باندې څه نور پروټینز هم پراته دي، مطلب دا دی چې د ده په دې بي لیمفوسایټس کې دننه مسله ده. نو مونږ به د ده نه د ټي لیمفوسایټس را لرې کړو. د ټي ته نه را لرې کوي، ټي بی پرېږدئ په ځای باندې. تاسو د ده نه دا ټي افسران راوالی. اوس به ډېر لوی عمل کوو. ګورئ دلته دا ټي لیمفوسایټس مونږ راواخیستل، ټي. دا چې کله مونږ راواخیستل اوس ګورئ تاسو دې زنانه په دې بوتل کې دننه یو وایرس جوړ کړی دی، وایرس یې جوړ کړی دی. دې بوتل ته ګورئ. اوس لیبارټرۍ ته مونږ ننوتو. دا دغه وایرس دی، مونږ غټ کو. کم وایرس دی؟ لینټي وایرسز ورته ویلی شي یا ورته ایډینو وایرسز ویلی شي. وګڼئ چې دا په دې لاس کې مونږ سره دا یو وایرس دی. د ده د ډي ان اے ته ورننوځو. چې کله مونږ د دې ډي ان اے ته ورننوتو دا مونږ د دې وایرس ډي ان اے راواخیستله. په دې کې چې کوم مونږ دا سور پارټ دی، دا سره حصه چې کومه ده دا ورته ما جوړه کړې ده او دغې سرې حصې ته ویلی شي CAR Chimeric Antigen Receptor. دا پکې ما وردباو کله. په دې وایرس کې په دې وایرس په دې ډي ان اے کې ما دا CAR ټوکړه وګنډله او دغه ډي ان اے مې واپس وایرس ته ور واچوله. اوس دا چې کوم وایرس دی دې ته ویلی شي جنیټیکلی انجینیرډ وایرس. دا اوس قدرتي وایرس نه دی. دې کې ما ګوتې وولې
چې کله ته د چا په ډي ان اے کې ګوتې ووایې دې ته جینیټیک انجینیرنګ ویلی شي. دا وایرس چې اوس ما کم جوړ کو دې کې مې دا سره حصه واچوله، دا ډي ان اے مې واپس دې وایرس ته واچوله، دا جینیټیکلی انجینیرډ وایرس شو. اوس به زه دا اوس یوه دوایي شوه، اوس ګورئ مخې ته چې زه د دې وایرس سره څه چل کوم. دې وایرس ته چې کله دا سره حصه ورننوته نو دغې سرې حصې د وجې دوی اوس پروټینز جوړ کړل، او دا کم پروټین دی دې ته وایي CAR Chimeric Antigen Receptor. دلته هم راووتو دلته هم راووتو دلته هم راووتو. دا اوس جینیټیکلی انجینیرډ وایرس دی. زه چې ځو اوس هلکه دا مریض وینې ته ورځو، دا وایرس راوالی ځان سره په لپه کې. دا وایرس مونږ راواخستو د ځان سره، او هغې مریض نه چې کوم مونږ هغه ټي لیمفوسایټس بیل کړي وو د دې نه مخکې، هغې منځ ته مو دا وایرس ور پرېښود چې زه ورځه به چې الله دې مل شامله وکړه. نو دا وایرس دې ته هم راننوتو، په دې حمله وکړه، په دې حمله وکړه، په دې حمله وکړه، په دې حمله وکړه، او دا نور ته نه بچ شو. مونږ ته پکار د حمله چې وایرس حمله وکړي خپل مقصد دپاره. د دې وایرس نه ګوره ما هغه زهري لپن ویستی دی، هغه وایرلیټي ته نه ما ختمه کړې ده، دا مې ځان ته دوستانه کړی دی. نو چې کله دا په دې باندې حمله وکړه، دې ته ورننوتو، نو په دې د دې وایرس په دې ډي ان اے کې خو هغه CAR ټوکړه پرته وه که نه، هغه CAR ټوکړه اوس دلته راله او دلته هم لاړه، دغلته هم لاړه، دلته هم لاړه. یعنې دا چې ما چې به سکرینینګ وکړو نو صرف دا څلور ټي لیمفوسایټس په دی باندې وایرس حمله کړې وه. نو دا ته نه ما رابیل کو، او دا نور مې په نلی کې وبیولو چې بس تاسو ماته ضرورت نشته. دا څلور وایرسز صرف ماته پکار دي. اوس راځئ مخې ته. دا څلور وایرسز دا څلور ټي لیمفوسایټس مې راخیستي دي، په دې کې وایرس خپله ډي ان اے ور اچولي ده، زما د خوښې ډي ان اے، یعنې دا کومه یوه ده، دا CAR دلته هم پروت دی، دا زیړ دلته هم پروت دی، دلته هم پروت دی، او دلته هم پروت دی. او دی ته اوس زه خوراکه ور اچوم دې ټي لیمفوسایټس ته چې وګوټئ بچیا وګوټئ، دا والی دا والی خوراکې ور اچوم، په یو میډیم کې مې ساتلی دي. نو دې باندې ریزې تیریږي، دا بچي اچوي، دا تقسیمیږي، او بلا مخلوق یې دلته کې راوړو، په کروڑونو ټي لیمفوسایټس پیدا شو. خو په دې ټولو کې ګوره څه شی پروت دی، CAR پروټین راوباسي، یعنې CAR جین پکې پروت دی. او دغه ټول ټي لیمفوسایټس ما اوس په یو بوتل کې واچولو. تاسو به د دې علاج قیمت هم وروستو ګورئ چې د دې قیمت څومره دی. دا ما په دې بوتل کې واچولو. اوس راځئ لکه مریض ته راشي، مریض ته پیله کوو کیموتراپي. د دوی د ځان سره په لاس کې وساتئ، پیله مریض ته نه چړاوئ، دته به پیله کوي کیموتراپي، ډراپ ورته چړاو کوي. دته چې کله د کیموتراپي دا ډراپ چړاو شي نو د د هډوکو ته هغه کیمیکل ورننوتو. تاسو ته چې ما بله ورځ د کیموتراپي خبرې کړې دي چې دا صرف د کینسر خلیې نه مړې کوي، دا ستا په بون میرو کې دننه خلیې هم مړې کوي، دا ستا دلته کې د هیئر فولیکلز باندې هم حملې کوي. دا ټولې دغه خبرې مې ته کړې دي. دا چې کله دې ته ورننوتو د بون میرو ته، نو دلته دا ټولې خلیې مړېږي، یعنې دا علاقه یې صفا کړه. مونږ ته په بون میرو کې ځای پکار دی چې مونږ ته ځای وشي. هغې ځای جوړولو دپاره دې مریض ته د دې دوایۍ نه پیله کیموتراپي کوي. دې ته کنډیشنینګ ویلی شي. څه ورته وایي؟ کنډیشنینګ. نو دې مریض ته به اوس پیله څه شی وشي؟ کنډیشنینګ. چې کله دته کنډیشنینګ وشو، د په دې بون میرو کې دننه ځای جوړ شو. اوس راځئ لکه چې دغه دوایي په باندې ور چړاو کړو. دا چې کومه وایرس والا چې کوم ټي لیمفوسایټس ما جوړ کړي دي، راځئ چې اوس په باندې دا ور پرېږدو. دته به اوس دغه انجکشن ووهي. دې کې څه پراته دي؟ دې کې ټي لیمفوسایټس دي د دې مریض والا خپل، خو دا ټي لیمفوسایټس د دوی سره یوه توره ده، او هغې تورې ته ویلی شي CAR. دا د وایرس نه راغلي ده. دوی ته چې څنګه دا ور چړاو شوه، دا CAR څه شی کوي؟ په سرچنګ کې شروع دی، سرچنګ کوي د څه شي خلاف؟ د CD19 پروټین خلاف سرچنګ کوي. نو دا CAR راشي په دې ځای باندې حمله وکړه. دا هیلتي بی سیل دی، دا هم صحتمند بی سیل دی، دا د کینسر والا بی سیل دی، دا هم کینسر دی، دا هم کینسر دی. دا CD19 دلته هم شته، دلته هم شته، په دې ټولو باندې، په ټولو بی لیمفوسایټس باندې CD19 پروټین پروت دی. او دا CAR بس کوم ځای کې هم دته CD19 پروټین ښکاري دی، ګړز ورکوي. نو دغه CAR پروټین دلته رالو، نو دته ګړز ورکو، بیا دته هم ګړز ورکو، دا هم مړ کو، دا هم مړ کو، په ده باندې حمله وکړه، دا مړ شو، دا مړ شو. ښه داسې کینسر ته رالو، چې کینسر ته رالو دلته ونښتلو، نو دا هم مړ کړلو، دا هم مړ کو، دا هم مړ کو، ځکه چې د ټولو سره CD19 دی. د مریض په جسم باندې حمله شروع شوه. چا شروع کا؟ ټي لیمفوسایټ شروع کا، او دا ټول بي سیل یې مړه کو.
که صحتمند دی او که د کینسر واله دی، د مریض ټول جسم یې د بی سیلز نه صفا کو او کینسر په چا کې لګېدلی و؟ په بی سیلز کې لګېدلی و. نو کینسر ټول ختم شو، مکمل د جړی ویستل. چا ویستو؟ خپل فوج ویستو کینسر. دوی ته ویل شي ټریننګ اف د لیمفوسایډ. دا ما خپل فوج ته ټریننګ ورکو، مې خبر کو چې بھائی جان راشي دلته که نو کینسر لګېدلی شي، که تاسو زمونږ مدد کولی شي، مونږ سره دوایي نشته، ای مونږ نه تپوس وکړو چې څه مدد مونږ وکړو. نو هغوی ته مونږ ټریننګ ورکو، CAR جین مه پکې واچو، پروټین پکې را بیدار شو او هغه CAR پروټین اوس په دې CD19 باندې حملې شروع کړي. اوس دلته کې یوه خو دا ده چې دغې مریض کې خو بي لیمفوسایټس ټول مړه شو، ختم شو. نو ولې د دې بي لیمفوسایټس کنې کار نه و؟ د دې ډېر غټ کار دی، دا انټي باډیز جوړوي. نو چې کله دغې مریض کې ټول بي سیلز مړه شي، ختم شي، نو بیا دې ته ویلی شي بي سیل ایپلیزیا. ایپلیزیا مطلب نو ډیولپمنٹ، نو گروت، مکمل ترقی ختمه. نو د بی سیل ترقی ختمه شوه. اوس به څه چل کوو؟ دکې به انټي باډیز څنګه جوړیږي؟ اوس دته به انټي باډیز د بهر نه چړاویږي، هغې ته وایي انټرا وینس ایمیونوګلوبولین. ایمیونوګلوبولین مطلب انټي باډیز او انټرا وینس مطلب په رګ کې وهل. نو په رګ کې به دته انټي باډیز وهل کېږي، د بهر نه اخیستل کېږي په پیسو باندې، که کال لپاره وي، که 15 میاشتو دپاره وي، که 6 میاشتو دپاره وي. اوس په ده کې چې دا ټي سیل ګرځي او په ده د پاسه توره پرته ده چې هغې ته CAR ویلی شي، چې تر څو په ده کې دا ټي سیلز ګرځي را ګرځي، تر هغې پورې په ده کې بي سیلز نشي پیدا کېدلی. چې څنګه پیدا کېږي دا به ډایرکټ ډاز ورکوي دی، او ده کې به بي سیلز اله راوځي په دې مریض کې چې کله دا لیمفوسایډ د دوی عمر پوخ شي، دا مرګ ته لاړ شي، دا ټول ختم شي، مړه شي، هغې نه پاس به بي سیل سر راوچتوي. چې تر څو دا ژوندي وي بي سیلز پیدایش پاسبل نه دی. نو تر هغې پورې به دا د ایمیونوګلوبولینز یعنې د انټي باډیز انجکشن یې وهي. دا علاج دی، دا یو ماډرن علاج دی او ډېر سخت علاج دی او د ګرانو پیسو والا علاج دی. اوس راځئ چې دا علاج په 100 روپۍ دی. په امریکا کې که څوک دا علاج کوي نو د پاکستانۍ د 12 نه والا 14 کروړه روپۍ لګي په دې علاج. که دا علاج څوک په انګلینډ کې کوي نو د 9 نه والا 15 کروړه روپۍ په دې علاج راځي. که دا علاج څوک په چاینا کې کوي نو د 2 نه والا 15 کروړه روپۍ په دې علاج راځي. دا ولې ارزان دی دلته؟ دا ځکه چې چاینا لوکل سامان جوړوي، یعنی د ځان دپاره دا امپورټ په دې کې کم دی. چې کوم وایرس تیاریږي، چې کوم جین تیاریږي، یا چې کوم ایکسپرټیز دي کسان دي، هغه دلته کې په خپله باندې اړم دي. دا پنډۍ کې چې کوم علاج شوی دی په راولپنډي کې، دا د پاکستان چې بون میرو ټرانسپلانټ سینټر دی، یعنی د پاکستان او د چاینا په موجودګۍ باندې په دې دواړو په شریکه باندې د پیشنټ ته علاج کړی دی. باینوکس میډیکل ګروپ دغسې څه نوم دی د دې. دا یو کمپني ده، یو پرایویټ کمپني ده. هغوی راغلي دي، د هغوی ډاکټران هم پکې دي، د هغوی ریسرچرز هم پکې دي، د هغوی مشینونه هم پکې دي. هغوی او پاکستان چې کوم ریسرچ سینټر دی، دوی په شریکه باندې په پنډۍ کې د الګ ته علاج کړی دی. نو چاینا کې لږ غوندې ارزان دی دا علاج. دغسې په انډیا کې هم دا ارزان دی. تقریبا پاکستانۍ په دې باندې 6 کروړه روپۍ راځي په انډیا کې. خو که دا علاج څوک په امریکې یا په UK کې کوي نو تقریبا 100 کروړه روپۍ علاج په دې خرچه په دې علاج باندې راځي. دې کې صرف څه شی دی؟ دې کې هاسپټلایزیشن نشته، یعنی هغه هسپتال هغه خرچې د ICU هغه خرچې نشته. دا صرف دغه کور علاج دی چې کوم تا ته به دغه دوایي جوړېږي، دا به دومره پیسو جوړېږي. نو الله مو مل شه، الله تعالی مو د داسې مرضونو نه وساته. ځکه چې مونږ چې ټول پټۍ راوالو، په ټول پټۍ، یعنې زه چې غونډ پټۍ راوالم د خپل کلي، نو په هغې کې به څه چل وشي پوهیږئ؟ په هغې کې به صرف ما ته ووایي چې د ډاکټر ته بس یو 15 منټه وګوره، ځه الله دې مل شه، پټي پیسې دې لاړې، خبر ختمه شو.